په ډیرو اډوانس او په ډیر سیستماتیک کتابونو کې نه ده تقسیم کړي، بلکې هایپوتیسز یا ایجوکیټیو ګیس چې موږ ورته وایو دا دوو طبقو ته تقسیم کړي ده. یوه ته ویل کېږي ریسرچ هایپوتیسز چې دغه هغه اساسي طبقه بندي ده، ریسرچ هایپوتیسز. دوهم ته ویل کېږي الټرنیټیو هایپوتیسز. بیا موږ کولی شو د دوی څخه هغه تخنیکونه په ترتیب سره بالاخره راوباسو. ریسرچ هایپوتیسز که چیرې موږ راشو یو خلاصه لنډې خبرې ورباندې وکړو نو موږ او تاسې به ورته ولیکو چې دا هغه هایپوتیسز دی یا هغه فرضیه ده چې تاسې یې غواړئ ټیسټ کړئ، which you want to test. دغه ځای درسره یاداشت کړئ، دا هغه فرضیې دي چې ته یې غواړئ ټیسټ کړې. مګر الټرنیټیو هایپوتیسز بیا هغه هایپوتیسز دي چې ته د ریلیشنشپ یا اړیکې د ویریبلونو په منځ کې غواړې هغه ځانګړي کې واضح کړې. سپیسیفای د ریلیشنشپ، هغه ریلیشنشپ غواړې ته واضح کړې په داسې حال کې چې ته خپله غواړې هغه باید صحیح راسي، یعنې ته سره کوم کنسیډر کړې، ته داسې کنسیډر کړې چې هغه ټرو وي یا حقیقي وي یا بالاخره هغه که هر څه راوځي ریزلټ ته په کتلو سره معلومیږي. دوی څېړنو ته په کتلو سره دغه دوو ډولونو ته په کتلو سره موږ پر معمولا چې کله غواړو یې جوړې کړو نو څلورو طریقو سره موږ کولی شو یو هایپوتیسز ډیزاین کړو یا یې جوړ کړو. نو په دې ځای کې که چیرې موږ ورته ولیکو ways of formulating hypothesis، کومې تګلارې سته یا کوم میکانیزمونه سته چې موږ د هغه پر بنیاد باندې یو فرضیه ډیزاین جوړ کړو او بالاخره خیالي بیانیې لپاره احصایوي ازمایښتونه په کار واچوو. یو د هغو څخه چې نومیږي هغه hypothesis of no difference دی. hypothesis of no difference دا یو ډول دی چې موږ او تاسې کاروو. وخت چې ما نو ډیفرنس کار کړ هدف یې دا دی چې په یو وخت کې د دوو ویریبلونو یا د دوو متحولونو په منځ کې دا که چیرې زه یاد کړم دوه حالتونه وي یا دوه ګروپس وي، دا دوه په ټولو کې شامل دي، او یا دوه حاصله وي، د دوی په منځ کې چې هیڅ کوم نوع فرق شامل ونه سي نو دې ته ویل کېږي hypothesis of no difference. یا دا ډول hypothesis چې کله ډیزاینېږي دې ته ویل کېږي hypothesis of no difference یا د نه تغیر په حساب دی. مثلا زه په دې ځای کې یو مثال لیکم، په انګلیسي کې به موږ کولی شو تاسې په پښتو کې هم سره معنا کړو، موږ او تاسې به د دې جملې معنا ته ورسېږو. که چیرې موږ ووایو چې there is no، وخت چې نو ذکر سو اشاره وکم ډول سوله هغه اولین ډول د فارمولیشن د فرضیې دی چې نو ډیفرنس ورته وایي. there is no significant، اشاره د significant ځکه یادېږي چې موږ تاسو تمرکز باندې وکړو چې دا موثریت شي. موثریت په احصایي کې موږ راځو چې د کومې احصایوي الفا درجې پر اساس باندې د موثریت ذکر کیږي. there is no significant difference یعنی هیڅ اغیزمنه رابطه موجوده نه ده. دلته نو تاسې هغه نور اړخونه ورپوره کوئ، مثلا in the proportion of male and female smokers. یعنی دا کومه سروي چې د کوم لټریچر چې د کړی دی د هغه پر بنیاد باندې د خپلې څېړنې لپاره دی غواړي یو فرضیه جوړه کړي چې د نارینهو او ښځینهو کوم تناسب چې موجود دی د سګرټ څکوونکو د هغوی په منځ کې هیڅ کوم نوع اغېزمنه ارتباط نشته، یعنی نارینه چې په کوم تعداد دی او ښځینه چې په کوم تعداد دی د دوی په منځ کې هیڅ ارتباط نشته په هغه مشخصه سټډي ایریا کې چې هغه دوی کار ورباندې کوي. دوهم ډول چې موږ او تاسې ورباندې غږیږو د دې برخلاف ده چې هغه ته ډیفرنس وایي. hypothesis of difference ده کله چې پر فرق باندې غواړي وغږیږي دا هغه حالت دی چې ډیفرنس بیانوي، یعنی فرق بیانوي، توپیر بیانوي د دوو ویریبلونو د دوو حالتونو یا د دوو لاسته راغلو محصولو په منځ کې. نو موږ دا رقم hypothesis مثلا کوو. که چیرې مثلا یاد کړم په عیني مثال کې که چیرې زه خبره پر وکړم
چې proportion په دې ځای کې راولي تاسې proportion of females then males are smokers دلته یو شی وکړو چې موږ هغه ډیفرنس یې پیدا کړو a greater proportion of females then males are smokers هغه نور objective اړخ یې پوره کوي in the study population یعنی په کومه population ډاټا کې چې موږ غواړو معلوم کړو داسې هایپوتیسز د جوړ کړی د خپل لیټریچر پر بنیاد باندې چې ډېره کچه باندې ښځینه سیګریټ څکونکي تر نارینهو ډېرې دي په هغه مربوطه اړونده ساحه د څېړنې کې دا ډیفرنس چې واضحا ښکاره سو وروسته یې غواړي بیا وازمایي خو یا به ځواب یا سره راوځي یا رایټ کېږي به صحیح کېږي به دغه فرضیه یا به دغه فرضیه غلطه کېږي یا به څه ناڅه صحیح کېږي پارشلي به دا جمله څه کېږي صحیح کېږي دا درې حالتونه به د دې فرضیې څخه راوځي ولې د فرضیې اساسي جوړښت په شکل کې خپله ډیفرنس لرونکی دی چې په ځان کې خپله دا فرق لري د دې څخه وروسته دریم ډول فرضیه چې موږ او تاسې جوړوي یا ډیزاینوي هغه په نامه د hypothesis of point prevalence ورته وایي point prevalence hypothesis of point prevalence هدف دا دی چې ریسرچر د مخه له د مخه په اړونده موضوع کې ډېر عمیق معلومات لري یعنی enough knowledge لري په اړونده ساحه کې چې دی غواړي فرضیه جوړوي enough knowledge دومره ترلاسه کړي دي چې هغه ډول فرضیه چې بیا دی جوړي هغه ته hypothesis of point prevalence وایي که چیرې نوموړي ته هم یو مثال جوړ سي نو نه به هم دا موضوع ښه واضح سي مثلا دونه specifications ته ځي چې percentage wise دی بخي یا نمبر wise دی بخي a total of 60% of females که داغه د smoking مثال را واخلو and 10% of males in the study population are smokers یعنی د دنال اوس که چیرې موږ د دوه سره پرتله کوو دلته خو یو ډېر اندازه وشو چې ډیفرنس یې پیدا کړ په دې ځای کې که چیرې موږ وګورو پرسنټیج یا د واضح د نالج پر بنیاد دته دومره معلومات شامل دي یا ورسېدلي دي یا لري یې ترلاسه کړی دی چې 80% مشخص کړي دي 80% فیمیلز تر 10% نارینهو چې دي هغه ټوټل یاد کړي دي سیګریټ څکونکي دي دا به هم بیا درې قضیې ولري د ځان سره یا به صحیح کېږي یا به غلطېږي او یا به partially right کېږي چې څه هغه موږ ورته وایي صحیح کېږي د دې څخه وروسته یو آخري ډول چې پاته کېږي هغه ته hypothesis of association وایي دا څلورم ډول دی hypothesis of association hypothesis of association دې ته وایي چې relationship بیانوي دا د دې څخه هدف دی express کوي ریلیشن څرنګه مثلا که چیرې موږ راسو دا هم په مثال کې واضح کوو موږ وایو twice هم عین مثال به ذکر کو بیا چې موږ شو کولای شو ورته نږدې سو په پوه شو twice as many female smokers as male smokers twice as many female smokers as male smokers که چیرې تاسې په دې فرضیه کې وګورئ دغه یو ارتباط ورکول شو هغه ریلیشنشپ ایکسپلین کړ چې ښځینه چې دي دوه چنده دي نظر و فیمیل سیګریټ څکونکو ته دا به هم بیا چې کله ټیسټ کېږي یا به صحیح راوځي یا به غلطه راوځي هغه بیا هغه حالت ده د دې هایپوتیسس دی چې ښکاره کېږي نو په دا ترتیب سره موږ تاسې فارمولیشن کوو او بالاخره به په بل نوي درس کې موږ تاسې پر ازمایښت د فرضیو وکړو چې په احصایې کې موږ څه ډول کولای شو فرضیه وازمایو او کوم ډول احصایوي غلطیانې په د احصایې په ازمایښت کې